ومن قران زمو رسول دير قدر دان زمو رسول فنبيانو كسر دار لري الويشان زمو رسول فنبيانو كسر دار لري الويشان زمو رسول نرسيكي مقام تأنبيا ملائكانا دي بترمي دي آقا فزل وركلي دي رحمانا دي خاتم دي رسولان وقواهي داد قرآن أولين وآخرين دي عاجبا كل إنسان محبات ورسر فرز دي بهر يوم سلمان لوالد ولد هرجان دي لأخبر نفسه مزان. د منار اسلامي رادیو مینوالو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تاسو معلومه ده چې سنن ترمذی درس بیانیدو د امام ترمذی رحمه الله مشهور کتاب کتاب العلل د اغي اخیری درس ده، او په دې اخیری درس باندې ان شاء الله مونږه د سنن ترمذی اختتامی دعا کوو چې الله دې تاسو ډیر اجرونه او عوضونه بدلی په دنیا او آخرت کې درکې، چې تاسو مونږ سره د سنن ترمذی د اول نه تر اخره پورې شمولیت وکړو په دې کې برخه واخیستله، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د تعلیماتو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ارشاداتو نه تاسو مستفید او ګټور شوی. دا اخیری درس دی د کتاب بلعلل د امام ترمذی رحمه الله، او په دې اخیری درس باندې مونږه اختتام د سنن ترمذی کوو. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار. بسم الله الرحمن الرحيم. وبقال حدثنا أبو بكر عن علي بن عبد الله قال قال يحيى بن سعيد مرسلات مجاهد أحب إلي من مرسلات عطاء ابن ابي رباح بكثير، كان عطاء ياخذ عن كل ضرب. قال علي قال يحيى مرسلات سعيد ابن جبير احب الي من مرسلات عطاء. مخكي دا مسله شروع چ مرسلات او حديث مرسل دا يقسم نوعا او يقسم ذعب دا احاديث دي، يعني حديث مرسل قابل احتجاج ندی چې کله تابعی وي چې قال رسول الله صلی الله علیه وسلم الصحابي په مینس کې پریک دی نه، خو بعضی د محدثین و مرسلات قابل حجت دی او قابل استدلال دی، او په هغه باندې استدلال کول شي. لنډه به مونږ دا وایو د هغه راوی مرسلات قابل حجت او استدلال دی چې هغه راوی د ثقاتو نه کوي. کم راوی چې روایت نقل کوي د ثقاتونه د هغه مرسلات قابل حجت او قابل استدلال دي، خو هغه شخص او هغه راوی چې هغه د ثقه او غیر ثقه دواړو نه روایتونه نقل کوي، نو لهذا د هغه مرسلات قابل استدلال او قابل حجت ندي، ځکه پته نه لګي چې دایا دا روایت د ثقه نقل کړی دی او که د غیر ثقه نقل کړی دی. وبي قال حدثنا ابو بکر عن علی بن عبد الله. امام ترمذی وی چې بیان کړی مونږ ابو بکر اگر نقل کړی د علی ابن الله نه، قال هغه وی ویل دی ابن سعید مرسلات د مجاهد محبوب دی ماته د مرسلات د عطا ابن ابي رباح، یعنی مرسلات د مجاهد د قابل قبول دی او محبوب دی ماته د مرسلات د عطا ابن ابي رباح نه دا غي وجه صدا. وکانه عطا ان یاخذ عن كل ضرب، ځکه عطا به روایت نقل کو د هر قسم نه نو ثقه او غیر ثقه دولنا. قال علي ينوي چويلي يحيى مرسلات د سعيد بن جبير محمود ماته د مرسلات د عطانا، وما يحيى تويلا چ مرسلات د مجاهد محبوب دي تاتا کوم مرسلات د تاوس. قال اغول ما اقربهما دواړه ډير ناشنا دي، ينه دواړه قابل حجت دي. قال علي وي چ ما اوردلي ابن سعيد نا چا غولا مرسلات د ابي ساق بنظم باندې شبه لا شيء ضعيف دي کمزوري دي قابل استدلال ندي. دا رنگ مرسلات د عمش او د تيمي او د هي ابن ابي كثير دا ضعيف او کمزوري دي. مرسلات د ابن عينه
شبه الريح دا كان دا تزعفنا دام زعيب دي دارنجي مرسلات دا سفيان ابن سعيد علي وي چه ما يهيه تولا مرسلات دا مالك سنگدي قال اغوله احب الي مرسلات دا علي ما تدير محبوب دي مرسلات دا مالك ما تا محبوب دي علي وي چه ما دي هيانا تا پوس اکرلو چه مرسلات دا مالك سنگدي اغوه چه دا محبوب دي ما تا ثم قال يهيه ولا ليس في القوم احد اصح حديثا من مالك نشت دي پا محدثين اكي اسو کو چه دا اغي احديث صحيح وي دا مالكنا يعني دا ام مالك توسيق اکرلو وبي قال حدثنا صوار بن عبد الله الانبريو قال سمعت ابن سيد القطان يقول ما قال الحسن البصري في حديثه يا ابن سعيد قطان وي چكلا حسن بصري بقبل حديث كي اوي چقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نا وجدنا له اصلا الا حديثين او حديثين ندي مندل من داغي دا پارا بعضي نسو كي رازي ما وجدنا له اصلا او بعضو كي رازي چه الا وجدنا له اصلا تدي مانا دادا چه من داغي دا پارا سند او اصل ندي مندل چه کمو حسن بصری روایت کی او دسوی چه قال در رسول صلی اللہ علیہ وسلم مگر دو حدیث وینو یو حدیث لرا امام ترمذی وی من ضعف المرسل فانه ضعفه من قبل ان هؤلاء الائمه قد حدثوا عن الثقات وغير الثقات وی اغه چا چه ضعف کړي دی مرسل او مرسلات نا زوب دا غی د دیو جن دی چې د دغه ایمو د ثقات او غیر ثقات و دوړنه نقل کړي فاذا روا احدهم حديثا کړه چرویت او کیو کز د دینه د حدیث و ارسله او مرسل کی نشاید چې د نقل کړي وی د لرا د غیر ثقنا کلام کړه د حسن بصری په بار د معبد جوهینی کې ثم روا عنه او بهتر نه رویتونه هم نقل کړي دي وبي قال حدثنا بشر بن معاذ البصري حدثنا مرحوم بن عبد العزيز العطار حدثني ابي وعمي مرحوم وي چ حديث بيان کړي ما تپلار زما او ترزما دا دوړه وي چ مغاولي حسن بصري نه چاغه ویلا اياكم ومعبد الجهينيا زان اساتي د معبد جهينينا فانه ظال مذل زكدا گمراه دي او نور لرهم گمراه کوي ندا معبد جهينينا زان اسدين داغين رويتنا من نقل قوي قال ابو عيسى امام الترمذي چويو ران الشعبي روي نقل شو الشعبينا قال داوي حدثنا الحارث الاعور بيان كره من الحارث الاعور هو كان كذابا وداد روجن نو كذاب او داسو ودروجن شخصيت دي وسمعت محمد بشار دا شعبي چ ماوريد محمد بشار نا چاول چ ماوريد دي عبد الرحمن مهدي نا چاول الا تعجبون من سفيان ابن عينه اتاسو تعجب نكوي دي سفيان ابن عينه نا لقد تركت لجابر الجعفي بقوله لما حكى عنه اكثر من 1000 حديثين ثم هو يحدث عنه وي د سفيان د ابن عينه د قول د وجنا چې هغه جرح کړی دا جابر جعفي باندې داغه د ويني د وجنا ما د تقریبا د زره نه زیات احاديثونه پرې خدلی دي او حال دا چې دا بیتونه په خپل روایتونه نقل کړي ولید محمد بشار وترکا عبد الرحمن المهدي پرې خدلی دي عبد الرحمن مهدي حديث د جابر جعفي چې هغه هم ضعيف دي او کمزور دي او د جابر جعفي باندې امام مسلم په مقدمه کې کلام کړو چا قائل په ایمان به رجع باندې وقد احتج بعض اهل علم المرسل ايضا لكن بعض علما حديث مرسل قابل احتجاج او قابل استدلال ګرځول دي لکه امام ابو حنیفه رحمه الله مرسل قابل حجت او قابل استدلال ګرځي چې کله دغه لپاره شواهد موجود وي او مخالف د موصول روایت نه ني او وی قال حدثنا ابو عبيده بن ابي السفر الكوفي حدثنا سعيد بن عامر عن شعبه عن سليمان الاعمش عن سليمان الاعمش قال قلت لابراهيم النخعي نو شعبه روي نقل كيد سليمان الاعمش نا اغوي چما ابراهيم النخعي تويلا اسند لي عن عبد الله بن مسعود سنه ذکر کما ته عبد الله مسعود فقال ابراهيم ولا اذا حدثتكم عن عبد الله قال چې زه بیان کوم تاسو د عبد الله نه په هو الذي سمعت دا به اغرويتي چې ما دا غنه په خپل اوریدلې دي و اذا قلت قال چې زويم قال عبد الله ويل د عبد الله نه په هو عن غير واحد عن عبد الله دا بل شخص نقل کړي د عبد الله نه ما به تنه په خپل سماع نه کړي اختلاف کړي له ايماو د اهل علم په تضعيف د رجالو کې یعنی مطلب دا دی چې بعض رجال او بعض
رواد بعض محدثینو په کلام کړی دی او ضعف بیان کړی دی د هغې، او بعض محدثینو اهل علم د دغې رواتو توثیق کړی دی او د هغې عدالت پیش کړی دی، څنګه چې دوی اختلاف کړی دی په هڅه کې چې ما سوا د دی نوید من العلمی د علم نه ذکر ذکر شوی د شعبه نه انه ضعف ابا زبیر مکی، چې شعبه ضعیف کړی و ابا زبیر مکی، او دارنګې عبدالملک ابن سلیمان، حکیم ابن حکیم ابن جبیر، و ترک الروایت عنهم، او شعبه د دغې کسانو روایتونه پرېښودلي دي. ثم حدث شعبه، حال دا دی چې بې شعبه روایتونه نقل کړي دي د هغې اشخاصو نه چې د دېو نه کم دي په حفظ او عدالت کې. حدث دارنګ شعبه حدیث روایت کړی دی او بیان د روایت کړی دی د جابر جعفی نه، د ابراهیم بن مسلمی حجری نه، د محمد بن عبیدالله عرزمی نه، وغیر واحد ممن، او دارنګ د نور هغې کسانو نه چې ضعیف ګڼلی شوي دي په باب د حدیث کې. نو مطلب د دې دا دی چې یو راوی باندې بعضې علماو کلام وکړلو او بعضې توثیق وکړلو، ته به ګورې چې دا جرحه چا کړې ده، دا څومره اندازه کې ده، او چې چای توثیق کړی دی دا شخصیت په څومره اندازه کې دی، د دې موازنه به کیدلی شي. نو دتلی به شي چې جارح څوک دی او عادل څوک دی، نو بیا به د هغې نه وروستو ته فیصله کې په دې راوی باندې چې دا ضعیف دی یا قوي دی. وبه قال حدثنا محمد بن عمرو نبهان بن صفان البصري، حدثنا اميه بن خالد قال قلت لشعبه، دا وایي چې ما شعبه ته وویله چې ته پرېږدي عبدالملک ابن ابي سلیمان لرا، وتحدث عن محمد بن عبيد الله عرزمي، او حال دا چې ترویتونه نقل کړي د محمد بن عبيد الله عرزمي نه، او په مرتبه کې خو هغه دغه نه کم دی، هغه ویله اوزو د سکون. قال ابو عيسى امام ترمذي وي، وقد كان شعبه، وشعبه حدث چرویت من نقل کو د عبد الملك بن ابي سليمان نه، ثم تركه بپری خدلو نقل روایت دغه نه، ويقال ويل شي انما تركه پری خدل دلرا لما تفرد بالحديث الذي كل چې د تفرد کړی دی یوازې والي کړی دی په حدیث سره چې روایت نقل کړی د عطا ابن ابي رباح نه، او غیر روایت کړی د جابر بن عبد الله نه، او غیر روایت کړی د نبی صلی الله علیه وسلم نه، چې کله دا متفرد نه دی نبی د عبدالملک بن ابي سليمان روایت قابل احتجاج شعبه ګرځولی دی، او کله چې دا متفرد دی په دې باب کې نبی ولا روایت پرېښودلی دی. قال رسول الله فرمای الرجل احق بشفعته، لکه دا روایت شو چې عبدالملک روایت کړی د عطا ابن ابي رباح نه، او غیر روایت کړی د جابر نه، او جابر روایت کړی د رسول الله نه، چې رسول الله فرمایلی الرجل سړی احق بشفعته، ډېر لایق دی په شفیع پل سره، ينتظر به انتظار د هغه به کیدی شي، و ان کان غائبا کله چې دغه شفیع غائب وي، خو اذا کان طریقهما واحد کله چې لاره د دې دوړی ووي، وقد ثبت غیر واحد من الائمه، حال دا دی چې تثبیت کړی دی د دې نور ائمه، وحدثوا او دیو روایتونه نقل کړي دي د ابي زبير نه، دارنګه د عبدالملک نبی سليمان نه، د حکیم ابن جبير نه، او بي قال حدثنا ابن مالين حدثنا هشيم حدثنا حجاج وابن ابي ليلى عن عطاء بن ابي رباح قال كنا اذا خرجنا من عند جابر بن عبد الله. امام ترمذي وی چې بیان کړی موږ ته احمد بن او موږ ته بیان کړی هشيم او موږ ته بیان کړی حجاج دارنګي ابن ابي ليلى چې هغه وروت کې د عطاء بن رباح نه قال د عطاء بن ابي كنا امغا اذا خرجنا چې کله به وته موږ من عند جابر بن عبد الله د خال داو د مجلس ته جابر بن عبد الله نه تذاکرنا حديثه موږ با داغه د حديث مذاکره کولې یو بل ته، وکانه ابو زبير احفظنا للحديث، او ابو زبير ډیر خیا د انکه حدیث لرا ان توثیق وکړل شو د ابو زبير. او بي قال حدثنا محمد بن ابن ابي عمر المكي حدثنا سفيان ابن عينا قال قال ابو الزبير، سفيان ابن عيينة ويش ابو الزبير ولدي كان عطاء اوعطا يقدمني شمخيكو بمالرا جابر بن عبد الله تا احفظوا لهم الحديث، دي دبارة چه زد ديو دبارة دا حديث دا جابر نيادكم، معلوم شو چه ابو الزبير خحافظ او مضبوط ذهن والا او مضبوط حافظه والا، ځکه ملګرو به دا مخکې کولو جابر بن عبد الله ته چې کله به هغه بیان د حدیثو کولو دي دپاره چې دا حدیث یاد کړي او ملګرو ته یې وښیي. وبه قال حدثنا ابن ابي عمر حدثنا سفيان قال سمعت ايوب السختياني يقول حدثني ابو زبير،
ایوب سخت یعنی وی چې بیان کړی ماته ابو زبیر و ابو زبیر قال سفیان بیده اشاره له سفیان په لغز بل سره یقبضها چې راغسی دغې لره اشاره ده په دې کې توثیق ته. امام ترمذی وی انما یعنی بذلک مقصود د سفیان په دې سره څه د اتقان او حفظ دی د ابو زبیر و یوروا روی نقل شوی دی د عبدالله بن مبارک نه قال دا وی کان سفیان سوری و سفیان سوری چې ویلی به کان عبدالملک بن ابی سلیمان میزان فی العلم عبدالملک بن ابی سلیمان میزان فی العلم دی یعنی تله ده او ترازو دی د علم. وبه قال حدثنا ابو بكر عن علي بن عبد الله قال سالت يه ابن سعيد عن حكيم بن جبير ما تفوسك دي ابن سعيد نغن القيد حكيم جبيرنا قال غوي تركه برخدل ودر شعبه من اجل هذا الحديث الذي رواه بصدقه دوجد اغي حديثنا شدربت كل دي باب الصدقه كي حديث عبد الله بن مسعود شربت كي رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله فرمى من سال الناس چاچ غختنه وګړه دخل کونه ولهو او صالح وګړه دخل کونه ولهو د د پاره ما اغمرا خوراک موجود دی اغمرا پیسې موجود دی یغنیه چې بے پرواکی دلرا نکان یوم القیامه وی بدا فرز د قیامت حموشن پی وجیه زحمونه به په مخده کی ورشه د الله پیغمبره و ما یغنیه چې سره بے پرواکی د سوال نغسدی هغه ول چې 50 درهم یو سړی سره وی یا قیمت داغه د سرو زرو داغه سره برابر وی او دا سوال کې نه ده پر جایز نه. قال علی وی چې ویل یا وقد حدث عن حکیم الجبیر سفین الثوری و زائدا روایتونه نقل کړی دی د حکیم الجبیر سفین الثوری و زائدا علی وی چې ولم يرها ولم يرى يحيى بحديثه باسنا علی وی چې ولم يرى يحيى او نه ده غنلې یا په حدیث دې باندې باسن سباق یعنی علی وی چې یحیی به عمده د حدیث نه روایت کولو. و بی قال حدثنا محمد بن غلان حدثنا یحیی بن آدم عن سفیان الثوری عن حکیم بن جبیر بحدیث صدقه قال یحیی بن آدم ولید یحیی بن آدم فقال عبد الله بن عثمان ولید عبد الله بن عثمان صاحب شعبه چې ملګری د شعبه دی سفیان الثوری ته لو غیر حکیم حدث به هاذا کچیرته د حدیث د حکیم نه بل چا بیان کړی وی نه ما بروید کړی وی. فقال سفیان وتویل و ما لحکیم څه چل دی حکیم لره لا یحدث عنه شعبه چې هغه نه روایتونه شعبه نه نقل کوي هغه ویل چې دقه سیدا چې شعبه د نه روایتونه نقل نقل کوي. سفیان الثوری وی چې ما اوریدلی دی د زبیرنا یحدث به هاذا چې هغه دا حدیث روایت کو د محمد ابن عبدالرحمن ابن یزید نا. امام ترمذی وی و ما ذکرنا فی هذا الكتاب حدیث حسن دا یو بیان دی یو اصطلاح کوي امام ترمذی رحمه الله کله چې زپ دی کتاب کې وی ما حدیث حسن نو مراد دې نه څه دی فانما اردنا به حسن اسناده عندنا زمون مراد په دې سره حسن د اسناد دی. کل حدیث یروا هر حدیث چرویت کړی شي لا یکون فی اسناده او نبی بسند دایری کی من اغسوق یتحم بالکذیب چغه متحم بالکذیب وی ولا یکون الحدیث شاذن او حدیث شاذ نی یعنی ضعیف او مخالفت د قوی نه نکړي یا ثقه مخالفت نکړي د اوثق نه و یروا من غیر وجه او دارنگ روایت شوی په نورو طریقو سره مثل دی نه دغه په نیز زمونږ باندې حدیث حسن دی. و ما ذکرنا فی حاضر کتاب اچ مونږ ذکر کو په دې کتاب کې حدیث غریب د غریب څه معنی فان اهل الحديث یستغربون الحديث لمعال محدثین چې حدیث غریب ګرځي د سو وجونا رب حدیث یکون غریبا لا یروا الا من وجه واحد وکلا کلا غریب د دې په اصطلاح کې هغه تویل کیږي چغه یو طریقه لري من وجه واحد مروی په یو سند سره لکه حدیث د حماد ابن سلمہ چغه روایت کړی دی ابو العشرا غیر کړی دی خپل پلار نه قال دا وی مولا یا رسول الله اے د الله پیغمبره اما تكون الزکات الا فی الحلق واللبه ان د ذبح مگر په مری کی واللبه او په هغه حصه کی چې د سینې د پاسه ده نه په قال غی ول لو طعنت فی فخذها اجزا عنک کوتو وهل اوکی په پونډۍ داغې کې په پتون داغې کې دا ام تعالی کاپی کیږي خو دا هغه ذبحه اضطراری ده ذبح اختیاري نه ده. فهذا حدیث دا حدیث د تفرد به حماد ابن سلمہ متفرد دی په دې نقل کولو کې حماد ابن سلمہ ده بالعشرا نه ولا یعرف لی بالعشرا عن ابیه الا هذا الحدیث نه دی معلوم کړی شوی ابو عشرا لرا چې روایت کې د خپل پلار نه مگر دا حدیث و ان کان هذا الحدیث مشهورا اگر دا حدیث مشهور دی پنځه علی علم باندې خو شهرت موندلی
دے دا حدیث دا حماد ابن سلمہ نا یعنی بے رسو دا حماد مطلب دا دے چھ دا حماد ابن سلمہ ایوازی نقل کرے دے ابو العشران خو دا حماد ابن سلمہ نا بے نورو گن راوی نو رویت کرے دے نو مشہور چوئی پا دی مانا بانی مشہور دے لیکن دا حدیث غریب دے زکا حماد ابن سلمہ ایوازی دا ابو العشران رویت کرے دے لانا آفری بونی بجے منگا دا حدیث دینا یعنی دا بیان دے دا مخی ورب رجول من الائمہ دیر کرتی اسرے دا ایمونا یحدث بالحدیث چا بیانو کی دیو دیس لا یعرفو نش بجندلے مرد حدیث داینا فیشتہر الحدیث بیا مشہور شی دا حدیث لکسرت من دا وجد دا کسرت او دا دیر والی دا اغی چان روا عنوہو چا روید نقل کی داینا مثل ما روا مثل دا چا روید نقل کی دا عبداللہ ابن دینار دی ابن عمر عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم چا رسول اللہ سلم من کری دا عن بیع الولائی دا خرسول دا ولانا و دا حبی دا ولانا لا یعرفو نشی پیجندلی دا مغد حدیث دا عبداللہ ابن دینار روا عنوہو بی روید نقل کری دا دینا عبید اللہ ابن عمر شعبہ سفین سوری مالک ابن انس ابن عینہ او دارنگ نور ایمو وروای ابن سلیم حاضر حدیث نقل کرے دے ابن سلیم دا حدیث دو عبید اللہ ابن عمر نا اغه نقل کی دا نافینا نافینا نقل کی دا عبداللہ ابن عمر نا یحیی ابن سلیم پدی کی خطا شوی دی ولی صحیح روایت دسی دے عن عبید اللہ ابن عمر عن عبداللہ ابن دینار ابن عمر هكذا دقة سنتار بيت كردي عبد الوهاب سقبي أو عبد الله ابن نمير دو عبيد الله ابن عمرنا أو دا عبد الله ابن دينار نا أو غير بيت كده عبد الله ابن عمرنا رويت كردي مؤمل دا حديث دا شعبنا فقال الشعبوي لبديتو أرمان زمادة دي ان عبد الله ابن دینار چې عبد الله ابن دینار چې راوی د حدیث دی چې اجازه کړې ما ته حتی تر دې كنت اقوم الیه چې زور پاسې دلې وې دی ته نف اقبل راسه ما د سر خپل کړې ځکه چې دا راوی د نقل کړې دی قال ابو سوي ورب حديث دير كرتي وديس انما استغرب لزياده غريب غنل شي د وجد زيادتنا څه مطلب یو حدیث کی یو راوی زیادت وکي چې نورو راوینو دغه لفظ په دغه حدیث کې نه دی زیاتی کړي اوس دغه زیادت به قابل قبول وی او کنه بی امام ترمذی وی چې دغه زیادت چراوی کړي دی قابل قبول دی خو په دې شرط باندې چې چا زیادت کړي دی هغه ثقه وی او حافظ وی او دغه په حفظ باندې اعتماد کړي شي انما یستغرب لزیادت غریب غنل شي د وجه زیادت نه تكونو فی الحدیث چې په حدیث کې خو انما یصح قنندا زیادت صحیح دی اذا کانت زیادتو کل چې دا زیادت ممن دا غچان یو اعتمد علا حبزه چې دې مات کېدلی شي په حبز د باندې مثل ما روا مثل دا چې روایت کړی دی مالک بن انس د نافع نه او نافع روایت کړی د عبد الله عمر نه قال فرض رسول الله صلی الله علیه وسلم زکات الفطر مقرر کړی رسول الله صلی الله علیه وسلم زکات الفطر من سرسایه د رمضان نه علا کل حر و عبد په هر حر او عبد باندې چې ناری نوی او کو زنانه چې د مسلمانانو نوی ساعا یو ساعه د کجور یو ساعه اور بشو قال دوی وزاد مالک په حاضر حدیث زیادت کړی د مالک په دې حدیث کې من المسلمین د لفظ مسلمینو نه چې د لفظ د مسلمین پکې مالک زیاتی کړی دی روی نقل کړی دی ایوب سختیانی عبید الله ابن عمر دارنگ نور کسانو ایمو دا حدیث دا نافینا نافینا قلقی دی ابن عمرنا نو دی ذکر کرد دی محدثینو پدی که لپس دا مسلمین وروا بعضهم روید نقل بعضو دا نافینا پشان دا روید دا مالک ممن دا اغچانا لا یعتمدو على حبزه چه اعتماد نشکدره پا حبز دی باندی وقد اخذا غیر واحد من الائم بی حدیث مالک عمل کرده دی غیر محدثینو پا حدیث دا مالک باندی وحتج به دیو دلیل نولی پا دی سرا لکه امام شافعی امام احمد بن حنبل چه دا دوڑوی ازا کانا للرجول عبیدون کلچی ویوی دیو سڑی غلامان غیر مسلمین مسلمانان نی غلامان وی خو مسلمانان نه لم یؤدی عنهم صدقه الفطر نبا ادا کی دا غنو صدقه د پیتر وحتج او دی دور دلیل نو دی په حدیث د مالک باندې نه په اذا زاد حافظ کلا چی زیادت وکي حافظ مم من د اغه چانه چې اعتماد کی دلی شي په پز دای باندې نه دغه بددنه قبل ولې شي ورب حدیث یروا من اوجح کثیره یو حدیث دی چې مختلف صحابونه مروی دی او مختلف صحابه روایت کړی دی خو د یو صحابی نه یو کسی روایت کی نه دغه باندې هم اطلاق د غریبو کیږي ورب حدیث ډیر کړي حدیث یو روا چروي چوي دي من اوجه کثیره په ډیر اوجه سره مطلب چې ډیر صحابونه مروي دي خو غریب غنل شي د وجد حال د سند نه حدثنا ابو قریب
أبو هشام الرفاعي وأبو صايب والحسين بن الأسود قالوا حدثنا أبو أسامة عن بريد بن عبد الله بن أبي برد عن جده أبي برد عن أبي موسى النبي صلى الله عليه وسلم قال الكافر يأكل في سبعة أمعاء. كافر چكم دي دا خوراك كي فأوو كل موكي. والمؤمن يأكل في معا واحدة أو مؤمن چدا خوراك في يوكل مكي. دي حديث تشريم الكشبه. قال أبو عساوي هذا حديث غريب من هذا الوجه. دا حديث غريب دي بدي سنة سرا. وقد روي هذا من غير وجه أو دا پنور سنة دنسرا أمنا قل دي دا نبي صلى الله عليه وسلم نا. خو غريب گنا لے شوه دي دا حديث دا أبي موسى نا. ما تپوسو کو دا محمد من غلان نا پبرد حديث کی نوي ول چه هذا حديث أبو قريب عن أبي أسامة. دا حديث دا أبو قريب ده د ابي اسامه نه ابو قريب ایواز د ابي اسامه نه روایت کړي دي. امام ترمذي وي چې ما ته پوسو کو د امام بخاري نه په ور دي دي اس کې نه فقاله هاذا حديث ابي قريب د حديث د ابو قريب دي چې روایت کړي د ابي موسى نه ني پجن دي لره مغه د حديث د ابي قريب نه چې هغه روایت کړي د ابي اسامه نه ایواز ما ورته ویله حدثنا غير واحد بين كلمه تنور کسانو د ابي موسى نه په دي سن سره فجعل شروش د چ تعجب کو وقال ویله ما علمته ما تعلم نشته دي ان احد حدث بهذا چې دا حدیث بیان کړی وی غیر د ابي قريب نه نور کسانو. قال محمد امام بخاري وی كنا نرى زمن خیل داو چې ان ابا قريب چې ابا قريب دا حدیث اخیستل دی د ابي اسامه نه په مذاکره په مذاکره کې. فبي قال حدثنا عبد الله بن ابي زياد وغير واعدين قالوا حدثنا شباب بن سوار حدثنا شعبه عن بكير بن عطاء عن عبد الرحمن بن يعمر أن النبي صلى الله عليه وسلم نحى رسول الله صلى الله عليه وسلم نكرد عن الدباء الدباء لوخنا وذا مزفت لوخنا دا مثلا مخي تيرا شوي دا اغا لوخي چه دا كدونا جوڑ لي اغا لوخي چه پاقباني قريه چه ولي شوي دا نتا سپاقی که شربتونا مجوڑا وي. هذا حديث غريب من قبل اسنادي دا غريب دي دا وجد سندنا لا نعلم احدا نشتا من لرا علم پيو قصبان دي چه بين کروي دلرا دا شبانا غير دا شبابانا. وقد روى رواه النبي صلى الله عليه وسلم من اوجه كثير بدير طريقه انه النبي صلى الله عليه وسلم من كدا ان ينت بزا شربت دي جوشي په دبا مزفت کې. حديث د شبابا غریب دی د دیو جنا چې تفرد کړی په دې سره د شعبنا یعنی شبابا د ایوازي د شعبنا روایت کړی دی. وقد روا شعبه سفین سوری به ازل اسناد نقل کړی دی. شعبه سفین سوری په دې سند سره د بکر بن عطا نه نقید عبد الرحمن بن عمر نه نقید نبی صلی الله علیه وسلم نه انه قال چې رسول الله الحج عرفه حج عرفه ده. نه په هاذ حدیث المعروف نه دا حدیث معروف دی اصح دی په نس د محدثینو باندې په دې سند سره. وبي قال حدثنا محمد بشار حدثنا معاذ بن هشام حدثني ابي عن ابن ابي كثير قال حدثني ابو مزاحم انه سمع ابا هريره چې ابو مزاحم اوریدل بهرنا یقول رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایل چې دا وی رسول الله فرمایل من تبع جنازه سو چې روان شي په جنازه پسې فصلى عليها په دغه مړي باندې منځو مکی فرو قرات د د پاره یو قرات اجر دی. ومن تبعها او سو چې روان شي په جنازه پسې حتا يقضى قضاؤها تر دې چې دا تر نه پاره شي نفله قراتان به دې پاره دوه قرات دی. قال دی یا رسول الله صلى الله عليه وسلم مل قراتان صدما انا ذکراتان اغوی اصغرهما اصغر قرات دیونه چکنی برابر د اوحد د غرد. او بی قال حدثنا عبد الله ابن عبد الرحمن اخبرنا مروان ابن محمد ارمید بن سلام حدثني ابن ابي كثير حدثنا ابو مزاحم سمع ابا هريره النبي صلى الله عليه وسلم قال من تبع جنازه تن سو چروان شی بیو جنازه پسی پرو قرات دی پرو قرات دی ذکر کړی دی پشان دی د مان د حدیث مذکور. قال عبد الله وی واخبرنا مروان خبر کړی ماته مروان چروید کی د معاون سلام نه. قال دا وی چې ویل دی هيا وحدثني یو چې حدیث بن کړی ماته ابو سعید مولا المهری هغه نقل کړی د حمزه ابن سیفین نه اغه نقل کړي د صائب نه سمع عائشه ته چې دا ولید عائشه اغه نقل کړي د نبی صلی الله علیه وسلم په شان د حدیث ما ورته ویلا ابي محمد عبد الله ابن عبد الرحمن ته ما الذي تشد يستغرب من حديثك بالعراق چې غریب غني دی د حدیث نه په عراق کې. فقال غول حدیث د صائب دی چې روایت شوی د عائشه نه اغه نقل کړي د نبی صلی الله علیه وسلم نه فذكر هذا الحديث د حدیث ذکر کړم. ما اورل امام ترمذي چې د امام بخاري نه يحدث به هذا الحديث چې بیان کړو د حدیث عبد الله ابن عبد الرحمن امام ترمذي وچ هاذا حديث دا حديث نقل شوی په نورو طریقو سره د عائشه نه نقل کړي د نبی صلی الله
وسلم نه خو غریب ګڼل شوی دا حدیث لحال اسناده د وجه د حال د سند نه ځکه دا روایت کړی دی صاحب او ایوازې د عائشې نه هغه کې د نبی صلی الله علیه وسلم نه و بي قال حدثنا ابو حفص عمر بن علي حدثنا ابن سيد القطان حدثنا المغيرة ابن ابي قرة سدوسي قال سمعت انس بن مالك مغيرة ابن ابي قرة سدوسي وي شما اريد لي انس بن مالك لا يقول انس بن مالك ولا قال رجل يا رسول الله اذا الله پیغمبر اعطلوها جزو در خلال سردی اترم و اتوکل و بی اعتماد پا اللہ اکم کنا ازاد خوشی کم و بی اعتماد پا اللہ اکم رسول الله تعالی چې ویتر اول سورلی او به اوس پر اعتماد په الله باندې وکړه. نو عمر ابن علی وی چې ویل دی ابن سعید دا حدیث په نسبت ما باندې حدیث منکر دی. امام ترمذی وی چې دا حدیث غریب دی په دې سنه سره نه پیژنو مگر دا حدیث ان مالک نه مگر په دې سنه سره وقدروی حال دا دی چروی نقل شوی دی د عمر ابن امیه زمرینا اغه نقل کړی د نبی صلی الله علیه وسلم نه پشان دی حدیث. وقد وزعنا هذا الكتاب على الاحتصار وتصنيف کوما د دې کتاب مختصر لما رجونا فيه من المنفع دو وجد آغا سنة چه من امید ساتو پا دي كي دا پای دير سولو خلقو تا زغالم دا اللہ تعالى نا چه پای دو رسي خلقو تا پا آغا سسر چه پا دي كي دي اگر زي اللہ تعالى دیل لرا زمان دا پار حجت او دلیل پا ورز دا قیمت کی پا خپل رحمت سرا او نگر زي اللہ تعالى دیل لرا پا من باندی بوج پا رحمت پل سرا وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. محترم مسلمانان ورونو د رب العالمين لاک لاک شکریه ده چې د الله په دې مخلوق باندې بشمیر احسانات دي او نعمتونه دي چې هغه د انسانان د هغه راګیرول نشي کولی. انسانان د هغې د شمیرولو نه عجز دي او کمزوري دي او بیا خاص کر په هغې انسانانو باندې چې رب العالمین ورته ایمان هم نصیب کړی دی او بیا علوم د قرآن او د سنت ورته هم نصیب کړي دي او هغه انسانان او هغه مؤمنان او مسلمانان چې رب العالمین هغې له توفیق ورکړی دی د اوریدلو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو بیا د عمل کولو. ورونه ډیره خوشحالي ده ډیر زیر دی د الله د طرف نه او دا خوشحالي مونږ نشو بیانولی او داسې الفاظ مونږ سره نشته دی چې د هغې خوشحالۍ تذکره په هغې سره وکړو چې رب العالمین په دې په مونږ باندې ډیر پزل وکړو ډیر رحم او شفقت یې په مونږ باندې وکړلو چې دا عظیم کتاب چې د ابو عیسی امام ترمذی کتاب دی د اول نه تر اخره پورې رب العالمین په مونږ باندې ولستلو او د تعلیم او د تدریس توفیق راکړلو او تاسو له د اوریدلو توفیق درکړلو دا د الله په فضل باندې د الله په رحمت باندې کیږي. حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چر چې الله اراده وکړي د خیر خیر ورته رسوي ګټه او فایده ورته رسوي او رحمت ور باندې کوي فضل ور باندې کوي او د ټول مخلوق نه ځان ته محبوب کوي نو هغه ته الله د دین فوی ورکي او د قران او د سنت په ویول ورکی قران او سنت درس دی کې نه د احادیث درس دی کې نه او د غرنګي د هغه اوریدل ورته الله نصیب کی. دا ترمذی ورونو د الله ف امداد او د الله ف تعاون باندې سرته ورسیدلو. نو مونږه د رب العالمین دلبار کې دعا غوړو د الله نه چې الله زمونږ د فقره او استاد د پاره پرز د قیمت کې د حجت او دلیل وګرځي او رب العالمین دی من او استاذ لرا د دې د ویلو او د دې د لستلو او د دې د اوریدلو دنیا او آخرت کې بدلی او عوضونه راکړي. هغه ملګری د منار اسلامي رادیو همکاران چې موږ سره مکمل تعاون امداد په دې کې کړی دی او هغه دوستان هغه ملګری چا چې دا رادیو فعال کړی ده دا داغې خدمتونه کوي داغې خرچه کوي د رب العالمین نه موږ غواړو چې په ورځ د قیمت کې دی دا کتاب د هغې دپاره ذریعه د اجر او ثواب وګرځي او د هغې د په میزان تله کې د رب العالمین واچي او الله دې د هغې نیکۍ په دې باندې درنی کړي. رب العالمین دې د هغې د دنیا او د آخرت مشکلات د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو په ذریعه باندې د رسول الله د احادیثو موږ رب العالمین ته وسیله کوو چې رب العالمین دې زمونږ تمام مشکلات د دې احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وجه باندې حل کی او رب العالمین دې زمونږه
مشکلات دنیوی مشکلات اخروی حل کی او رب العالمین دی زمنګ د پاره پورس د قیمت کی حجت او دلیل وګرځي او زمنګ میزان تل دی پر رب العالمین درنکی نه هغه دوستان چې د منار اسلامی رادیو همکاران دی او چا چې دا رادیو فعال کړي دی غوړو د رب العالمین نه چې الله دې دغیو مال اولاد او بچو کی برکت واچي الله دې دغیو حفاظت وکي او الله دې د دې رادیو حفاظت وکي الله دې د امت دی مسلمه د پاره زره د هدایت وګرځي رب العالمین دې زمنګ د پاره زره د هدایت وګرځي الله دې موږ لپاره توفیق نور امره کی چې موږ دې همکارانو سره برخه واخلو او په دې رادیو فعال اوساتو او هغه ملګری او دوستان چې زمنګ د منار اسلامی رادیو مینوال دي او دا اوري خصوصا هغه خلق او هغه زنانه او خويندې او د مسلمانانو خزي زمون خويندې مندې کیږي چې هغه د منار اسلامی رادیو په ذریعہ باندې د سنن ترمذی درس د اول تر اخره پورې واوریدلو رب العالمین دې د دې کتاب په وجه باندې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث پکې پراتی دي الله دې دغه دنیوي او اخروی مشکلات حل کړي رب العالمین دې ورځ د قیامت کې دا کتاب دغه د پاره حجت او دلیل وګرځي الله دې ولا د ویلو توفیق ورکي الله دې ولا د عمل کولو توفیق ورکي الله دې دغه مشکلات دنیوي او اخروی حل کړي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیث په وجه باندې او الله دې دغه حفاظت په دنیا او آخرت کې وکړي الله دې ولا خیسته خیسته بدلی ورکي او دغه رنګي هغه دوستان او هغه ملګری چې د منار اسلامی رادیو سرمینه ساتي الله دې اوم دغه مشکلات دنیوي او اخروی حل کړي الله دې موږ لپاره توفیق د نیکو اعمالو راکړي اخیر کې زه دا درخواست کوم دا عظیم کتاب دی لوی کتاب دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث دی کېدای شي موږ نه په دې کې لبزي معنوي خطای نکړلې شوي وي تشریح کې خطای شوي دراوي په بیان کې خطای کړلې شوي وي د الفاظ موږ نه خطای شو ځکه بنده عاجز دی کمزور دی موږ خپل وسو او خپل جهد او خپل محنت هم کړی دی خو چې موږ الفاظ هم صحیح وایو معنا هم صحیح کو د امت مسلمه ته په صحیح طریقه باندې د حدیث بیان کو تشریح کو چونکه انسان کمزور دی او ضعیف دی نو کېدای شي چې موږ نه لفظي خطایوم شوي مانوي خطایوم شوي ځکه زموږ د شان نه دا نه ده چې موږ هغه سي حق د دې کتاب ادا کو څرنګه چې مناسب ده ځکه موږ علم هم کمزور دی زموږ تقوا ورع هم کمزور دی په هر جهت سره موږ کمزور یو خدا د الله یو فضل دی چې موږ ته د دې د ویلو توفیق راکړو د الله نه بیم غواړو که موږ نه پکې دی کې خطای شي وي یا رب العالمین موږ ته معاف کړي یا رب العالمین په ورځ د قیامت کې موږ په دې باندې منیسي ځکه موږ کمزور یو موږ عجز یو موږ نه به هر قسم خطای په دې کې شوي وي رب العالمین نه موږ سوال کوو چې الله موږ په ورځ د قیامت کې په منیسه او دغرنګې ملګرو دوستانو نه موږ سوال کوو چې دغه زموږ دپاره یو حجت مګرځوي په موږ باندې چې دا غلطي ده دا غلطي ده دا غلطي ده ځکه چې موږ په خپل ضعف علم باندې اقرار کوو اعتراف کوو چې موږ کمزور یو په هر جهت سره کمزور یو خو رب العالمین موږ له دې ویلو توفیق راکړلو د الله نه بار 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 سوال کوو چې الله دې تر مرګ پورې زمنګا جوبا زمنګ دماغ زمنګ بدن زمنګ هر عضو عضو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیث په خدمت کې استعمال کړي او رب العالمین دې زمنګ د بدن نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو استفاده وکړي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیث ویلو استفاده وکي او ورځ د قیامت کې موږ رب العالمین نه غواړو چې زموږ د فارې حجت او دلیل وګرځي الله دې زمونږه په دنیا او آخرت کې خسته بدلی راکی خسته عوضونه او خسته بدلی دی راکی او الله دې موږ لپاره توفیق د نبی صلی الله علیه وسلم د تعلیماتو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ارشاداتو راکی او دا سوال کو د ټول مسلمانانو نه چې رب العالمین دې په دې ملک کې امن راولي الله دې په دې ملک کې امن راولي او الله دې تمام مسلمانان متفق کی متحد کی او الله دې د افغانستان د علم الدین یو مرکز وګرځي د ایمان مرکز دې الله وګرځي او د دین مرکز دې الله وګرځي او الله دې تمام مسلمانان ورونه ورونه کی او الله دې تمام مسلمانانو ترمنځ عداوت او دشمنی واقع ده الله دې په خپل فضل باندې او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د تعلیماتو په وسیله باندې الله ختم کی دا ملک د مسلمانانو دې دا ملک باندې خلکو شهدا ورکړي دي د دې لپاره ورکړي دي چې اسلامي قانون
او اسلامی تحفظات پدې کې وکړل شي او هغه خلک چې دا ملک ورانول غواړي ار څوک چوي او هغه خلک چې دا غواړي چې پدې ملک فساد جوړ کړي هغه خلک چې دا غواړي چې دې ملک گمراهی راولي او غلط نظام او یو غلط قانون مینځ ته راولي او مسلمانانو نه اسلامی قانون ير کړي الله دې هغه توبه او هلاک څوک چې دا ملک ورانول غواړي دا افغانستان اسلامی ملک ورانول غواړي او دا هغه کوششونه دالي چې اسلام پدې کې ختم شي د الله دین پدې کې ختم شي مدارس ختم شي علما ختم شي مسلمانان ختم شي او یو کفري قوتونو ته د اواله کړل شي دا هغه کوششونه دالي دا هغه جهود دالي الله دې هغه ته سخت نه سختې سزاګاری ورکي او الله دې هغه ته باو حلاکي او څوک چې دا کوشش کوي چې دا ملک آباد کړل شي په قران او سنت باندې آباد کړل شي د الله په دین باندې آباد کړل شي او مسلمانان د افغانستان هغه کمزوري مسلمانان مظلوم مسلمانان هغه په دې کې امر کړی شي الله دې هغه له توفیق ورکړي او د دې ملک د آبادی د پاره خود اسلام د آبادی د پاره د دین د آبادی د پاره سوالونه کوي او د امن د پاره سوالونه کوي او دو درکات منځ کوي او د الله نه غواړي چې یا الله په دې ملک کې امن راولي یا الله هغه مسلمانان چې خپل منځ کې اړم دي اخته دي او بی اتفاق دي اختلاف جوړ کړي دي یا رب العالمین د دې اختلاف ختم کړي سبحانك اللهم اشهد ان لا اله الا واستغفر واتوب اليك اخر یو زیر د بل در کوم چې سنن ترمذی خو اخر ته رسیدو ان شاء الله د دین برستو سنن ابي داود درس منګه شروع کوو سرنګ چې تاسو من سره په سنن ترمذی کې برخه واخیستله د قشانت ان شاء الله سنن ابو داود کې به ان شاء الله تاسو من سره مکمل برخه اخلي الله دې موږ لره داغي د ویلو توفیق راکړي او الله دې هغه هم سرتا پورا مکمل ورسي سرنګ چې رب العالمین سنن ترمذی د ابتدا نه تر اخره پورې 15 کال کې رب العالمین دا سرتا ورسو دغه سي الله نه موږ سوال کوو خواست کو چې یا رب العالمین مونږ ته د سننی ابو داود د ویلو توفیق هم راکړي او الله دې هم هغه اتمام او سرته ورسوي سبحانك اللهم اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك رسول ملګ نظر شو تذکرہ د ابو بکر عثمان علی حیدر شو د خالد بن ولید ابو سفیان هم یوم نظر شو د حمزه په شان شهید سوری سوری زخمی زیګر شو په احد کې خاخ شهید میدان نبی خیر البشر شو د عمر په شان ساتلی وز مریان زمون رسول د عمر په شان ساتلی وز مریان زمون رسول په مونږ ګران زمون رسول ډیر قدر دان زمون رسول په نبیانو کې سردار لري لوی شان زمون رسول په نبیانو کې سردار لري لوی شان زمون رسول